دا وای سلیمان دی امزاډیر والا او بنیر دروان دی ترای کی په بریک باندې خبر کیره بس صحیح ده دا سی کټینګ دا خیال کې ها نور بس نه کې ها ٹھیک ده دا پکیم بس کفه څه پکې راځه دا بریک باندې ټیټ کا بریک ټیټ بریک ټیټ کا سستو مو بریک کنه کټ کا پول کټ کا کټ کا دا سی کټ کا پول کټ پول کټ کا السلام علیکم بھائی دا زمون دا شاگرد چکم دے سلیمانو دا منگ راغلی بھائی شنگلے طرف تتلی دا نشپی واپسی نشپی ٹریمنگ دے ماشاءاللہ خود زبردست موڑونه دی خطرناک لار دا دا بھائی مونږ خپل بعضې شاگردان چې کوم رابطه ساتي او صدا سي لګړې را خرچ هم کوي کنه هغې ته مونږ دا سهولت ورکو دا د هغې دپاره سپیشل دا مونږ د دپاره سپیشل راغلي نه نو دا د دې وخت کې مونږ ډنډار کوي دا دې ځای ته ډنډار ویل ایکسکلوز دا لکه سپیډ شوک مونږ کنه دا ماشاءالله ښه زبردست خیال کوه او صبح احتیاط ځه چې ټیک شو